دو پیخور کور کمانڈر لیفٹنٹ جنرل شاہین مظہر پذیر لیفٹنٹ جنرل نعمان محمود کور کمانڈر پیخور تعینات لیفٹنٹ جنرل شاہین مظہر دو بنگلہ کور کمانڈر تعینات کرے شوی دو ایس پی آر وینا وائی پاک فوج کی دو جنرل تا دو لیفٹنٹ جنرل پودو ترقی عمر کرے شوی میجر جنرل علی عامر اور محمد سعید تا دو لیفٹنٹ جنرل پودو ترقی ور کرے شوی خیبر پختونخوا کے دا سینٹ پر یو سیٹ الیکشن لپارا دا اپوزیشن جماعتوں اتحاد عوامی نیشنل پارٹی دا سینٹ سیٹ لپارا دا خپل امیدوار ہدایت اللہ دا پیپلز پارٹی امیدوار فرزند علی پاک کے دستبردار کرے سبا کی دن کے انتخاباتوں کے بعد پاکستان تحریک انصاف امیدوار ذیشان خانزادہ اور دا مشترکہ اپوزیشن امیدوار فرزند علی وی دا سیٹ دا پیپلز پارٹی خانزادہ خان دا استعفی نہ پس خالی شوے د نیدرلینڈ ملکہ میگزیمہ د پدو روزنے دور پاکستان ترا رسیدل ملکہ میگزیمہ خارجہ دفتر کے د وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سر ملاقات کرے خارجہ وزیر وائی پاکستان ٹول دنیا کے د پرامن ملک پتوگا مخ تراغلی د برطانی شاہی جوڑے پاکستان دورے نپس د ملکہ میگزیمہ دورہ د پاکستان د پرامن مخ عکاسی کوی وزیر اعظم عمران خان کلین اینڈ گرین پاکستان انڈیکس دے صورت خطاب کی ویلی چې پاکستان په یو داسې ملک جوړو د کم بچی ټوله نړۍ مثال ورکوي انتظامیه حکومت ولس ټول دی په مشارکت وګه د ملک هر طرف د ونو بوټو کرلو سره شین کړی د سره فضا روښانه او صحت مند شي د ټیکس پاړه وزیر اعظم وایي چې ولس ټیکس ورکول شروع کړي کم بچی د ملک په ترقی لګول شي د نون لیگ ترجمانی مریم اورنگزیب د وزیر اعظم په تقریر د عمل کې وای عمران خان دوه کاله پس ترکی کې لګی کړیو د نواز شریف په گرین پاکستان مهم یې تختی لګولې د وزیر اعظم ذهنی آلودګۍ د ولس ذهن آلوده کړې دوی یو عربونه هم په هغه نامعلوم سیاره لګولې چرته چې 50 لګه کورونا او یو کور نوکری ورکول کیږي د ریلوے فاقی وزیر شیخ رشید لخوا لویا دعوی وای د آصف زرداری پینځم ملګرو پیسې ورکول شروع کړي د آصف زرداری نه به هم لوټل شوی مال اخیستی شي د مولانا فضل الرحمان پاړه وای هغه ناکام او استعمال شوی دی اپوزیشن د حکومت هیڅ نشي کولی عامې ټاکنې به په خپل وخت کولی شي د پخوانی صدر آصف زرداری او دغه خور فریال طالبور خلاف جعلی اکاؤنٹ کیس کی ضمنی ریفرنس جمع د پرائیویٹ بینک اکاؤنٹ غلط استعمال او بینو مزمک اخیستل شوی د ملزم مشتاق د آصف زرداری سره مشترکہ اکاؤنٹ دی د بینک ریکارڈ مطابق اکاؤنٹ د آصف زرداری لپاره استعمال شوی دغه اکاؤنٹ په ذریعہ بار ملک ته پیسې هم وړلی شوی دی د پینڈے نیب لخوا رپورٹ جمع پارلیمانی سیکرٹر رخ حبیب وائی ته پاکستان پیپلز پارٹی او د نون لیگ د پارٹی لپاره خوبیا اکاؤنٹ موجود دی په کم چې د بار ملکونو فنڈنگ راځي د نون لیگ او د پیپلز پارٹی مشران دی دغه اکاؤنٹونو وضاحت وکړي اندېښنه چې نون لیگ دغه اکاؤنٹ د منی لانډرنګ لپاره استعمال کړي اپوزیشن به په خپل د پی ٹی آئی لپاره کنست شوی کنده کې پرځي وځي د وزیر اعظم اطلاعات و مشیر فردوس عاشق اوان او وفاقی وزیر غلام سرور د توهین عدالت کیس نه بری دوانه چارواکي د اسلام آباد های کورټ لخوا کیسونه کې بری کړی شوی فردوس عاشق اوان وای اسلام آباد های کورټ د اعلی ظرفه مظاهره کړي عدالت ته پر اتګ راته د عام ولز د مشکلاتو احساس هم شوی عدالتون ته ټول سہولتونه ورکول پکار دي دو اسلام آباد ہائی کورٹ چیف جسٹس ترمین لال فردوس عاشق اوان اور غلام سرور کیس کی ریمارکس کی ویلی سیاست لپار ادارے متنازع قول ٹھیک نہیں دی عدالت مطمئن ہو فردوس عاشق اوان بیان دا عدالت توہین پر زمرہ کی راضی غلام سرور اور عاشق اوان دوانا پر ذمہ دار حکومتی عہدوں فائز دی دا عدالت کو فیصلو داسی قسم رائے ندی ور قول پکار
پاکستان تحریک انصاف مشکلات و سارا مخ فارم پڑھنے کیس آوریدن مدد سبانہ در روزانہ پر بنیاد الیکشن کمیشن کی کی گی دلر کے الیکشن کمیشن سکروٹنی کمیٹے لخوار ٹولی تیاریان مکمل پاکستان تحریک انصاف دو شپگش بینوم غیر ملکی کاؤنٹر تورو نری د نون لیگ تا حیات قائد میاں محمد نواز شریف د لندن گائز اسپتال کے زیر علاج دا نواز شریف د تیرو سلور روز را سے دغه اسپتال کے علاج او ٹیسٹوں نے جاری دی نن بہ نور ڈاکٹران د نواز شریف مختلف مرضوں معائنہ کوی د نون لیگ صدر شہباز شریف وائی نن بہ د نواز شریف د ضلع چیک اپ کولی شی د نواز شریف د ضلع ماہر ڈاکٹر سرا اپوائنٹمنٹ شیڈول لی راتن کے ہفتہ کے بعد نواز شریف د نور مختلف مرضوں ٹیسٹوں نے ہم کی تو خزانی مشیر عبدالحفیظ شیخ وائی ملکی اقتصاد کے غور والے پر نظر راضی بہرانے سرمایہ کارے کے 200% نہ زیادہ اضافہ شوی د سخت و فیصلو قول نفس معیشت ترقی پر لور روان شوی د ملک اندرون ریونیو کے ہم 14% اضافہ ریکارڈ شوی د مسلم لیگ نون رہنما احسن اقبال وائی د حکومت د نالائقۍ دا ثبوت دی چې نن دفاعی بجٹ لپاره مطلوبه روپو د نشوالي خطره ده د خزانی مشیر په کلکه دروغ وایي چې د اقتدار میلاویدو په وخت ملک د معیشت حالت خراب و چې څنګه فی شیخ تر ټماټرو قیمت نه دی معلوم داسې د معیشت په اړه دغه اعداد شمار هم غلط دي لیکن ان کے حوصلے جوان ہیں اور انہوں نے ہمیں اپنی پارٹی کو یہی پیغام دیا ہے کہ میں اس طرح کے تشدد سے ریاستی ہتھ کنڈوں کا پہلے بھی میں نے مقابلہ کیا ہے آج بھی کر رہا ہوں آصف علی زرداری صاحب بھی جیل میں فریال ٹاکر صاحبہ بھی جیل میں سزا نہیں ہوئی کیس نہیں چلا ریمانڈ ختم ہو گیا نیب نے جو تحقیقات کرنی تھی وہ کر لیں اب مجھے بتائیے کہ کون سا اخلاقی یا قانونی جواز بنتا ہے ان کو مزید جیل کے اندر رکھنے کا دو پیپلز پارٹی رہنما قمر زمان قاہرہ وائی سزا یافتہ قیدیان سره ملاقات اجازت شتا ولی د زرداری د ملاقات لپاره پارٹی مشران عدالتونو ته پتلو مجبور دي سید غنی وائی آصف زرداری ته د علاج حق ورکړی شي داسې کم کی سنې دي چې کیس د کراچی وی او ٹرائل یې اسلام آباد کی کیږي د مولانا فضل الرحمان لخوا سیاسی رابطے یو ځل بیا تیزی سبا اسلام آباد کے مولانا فضل الرحمان پر مشرے کی آل پارٹیز کانفرنس طلب حکومت خلاف پر نوی منصوبہ بندے بغور قبولی شی ٹول اپوزیشن جماعتوں مشران تا د شرکت دعوت د پاکستان پیپلز پارٹی لخوا د مولانا فضل الرحمان اے بی سی کی د شرکت دعوت قبول پاکستان پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو کو مشرے کی بد پارٹی اعلیٰ کچھ وقت اے بی سی کی گڑھون کری د جے یو آئی فی مشر مولانا فضل الرحمان لخوا لوئے دعوے وائی دسمبر پور لوئے تبدیلی رات دن کے دا درے میاشتوں کے دن نوے ٹاکونو یقین راکلے شوے دے حکومت پہ ختم شی یا بہ ان ہاؤس پر دن راضی بدی خبر انتظار کرو تھوڑے طبقے اتفاق کبھی چی حکومت نشی چلے دے د وفاقی کابینی اجلاس سبا د وزیر اعظم عمران خان په مشرے کې اسلام آباد کے طلب اجلاس کی بپ اشپارش نکاتی ایجنڈا غور کی گی وفاقی کابینہ بد ملکی سیاسی معاشی و سیکیورٹی چارو جاج اخلی الیکشن کمیشن کے پاکستان تحریک انصاف خلاف فارم پنڈنگ کیس اور دا اپوزیشن لخوا حکومت خلاف پہل و زلوبان دے بہم غور کی گی دو خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان وائی ٹول صوبہ کی ترقیاتی کارونا انفراسٹرکچر اور سڑکوں جوڑول مت کے دوامداری دی دا نور یوشمیر منصوبوں بڈیر زر منظوری ورکڑی شی صوبائی حکومت د سرمایہ کاری لپاره د سازگار ماحول فراہم کولو ہسی کوي
د پنجاب سرکار لاہور کې سخت دھند لاہور په نړیوال انډیکس 233 درجو سره د نړیوال لومبه آلوده خار ګرځولې شوې کراچی یو سل دوا یا درجی سره د نړۍ شپږم آلوده خار د بهر سرکار دلی د نړۍ دریم آلوده خار وګرځولې شو مقامی خارونو کې وګړو ته ساختو کې مسئلې بھارت لخوا مقبوضہ کشمیر کی د ظلم نہ ختمی دن کی لڑائی روانہ دا کرفیو نن یو سل دیار لسم اور از ہم پورا کور پکور دباتی زوا کنو پہرا وادئی مکمل د جیل منظر پیش کوی د مودی سرکار د ظلم لوجی سیما کی کاروبار تباہ د تعلیمی حالی زلی ہم معطل نڑی والا اور رڑی د بہاتی پر جبر خاموشہ د سبزو قیمتونه د عام ولس د وس نه بهر د ټماټرو قیمتونه آسمان سره خبرې کوي غریب ولس سخت پریشانه حکومت ولس ته تر دې دمه ریلیف ورکولو کې ناکام ایران نه طوفان د لارې کوټه ته 2.5 سوه ټماټرو کنټینر را رسیدلي د کسټم چارواکو کلیرنس نه پس به د ملک مختلفو سیمو ته لیږلی شي د ملک مختلف سیمو کې د ډینګي حملې د عوامداري د سند سرکار کراچۍ کې د ډینګي نه متاثر شوي وګړو تعداد 11,600 نه اوړېدلې 15 وګړي مړه ټول ملک د ډینګي ځپلو شمېره 500 نه اوړېدلې خیبر پختونخوا هم د ډینګي نه غیر محفوظ سرکار پېښور کې د ډینګي ځپلو تعداد 2,000 نه زیات ټوله صوبه کې 1,000 نه زیات د ډینګي کیسونه ریکارډ کړي شوي د وزیر اعظم عمران خان لخوا د قومی کرکټ ٹی20 ټیم کپتان بابر اعظم د کارکردګۍ ستاینه کپتان ته په سلورم نمبر د بیټنګ کولو مشوره وسیم اکرم خپل ټویټ پیغام کې وایي د برزبن ټیسټ دوران راته وزیر اعظم بابر اعظم لپاره د نیکو هیلو پیغام را لېږلی افغانستان کې دو بیلې حمله سرکار کابل کې د متحده قومونو په ګاډي حمله کې یو بار ملکی مړ 15 جوبل د صوبې گورنر وای طالبانو په یو چوکې هم حمله کړې چې پکې اته فوجیان مړ شوي د حملو ذمېواري تر دې دمه چا نه ده قبوله کړې او عراق کې د حکومت خلاف احتجاج د اکتوبر میاشتې راسې جاري تر دې دمه د شر شدت نه ډکو احتجاجي مظاهرو کې 3.5 سوه نه زیات کسان مړه په زرګونو جوبل د پولیس او لس تر منځ نښتو کې په سوونو وګړي هم گرفتار